د ملکند بټخېله په بی ایچ کیو هسپتال کې د نجی کمپنی سکیورټی اهلکارو د تنخانه ملاوي دو خلاف احتجاج کړي. تفصیل د فواد رودباری په دې رپورت کې. بی ایچ کیو هسپتال بټخېله کې د نجی ادارې سکیورټی ګارډو ته د سلورو میاشتونو تنخواګانی نه ملاوي دو لوجي احتجاج کړي. غوښتنه کوي چې زموږ ملازمینو ته تنخواګانی میلاو شي او که دا مطالبه زموږ پوره نشوه نو زموږ د احتجاج دا لړۍ به جاری وي تر څو چې زموږ مطالبې پوره شوې نه وي. دا اولنی د جولای اگست میاشتې تنخواه میلاو ده. هغه د ګورنمنټ د نوټیفیکیشن مطابق د 25,000 په ځای باندې مونږ ته 21,000 میلاو ده. مونږ اکسپټ کړي ده اغستیم د دي او د دې نه به وروسته چې کوم دی زمونږ دی 30 تاریخ ته به څلور میاشتې پوره شي مونږ ته اوسه پورې یوه تنخواه نه ده میلاو. مونږ چې چونکې ډېر غریب وطن سره تعلق ساتو علاقه هم ډېره زیاته پسمانده ده غریبه ده او زمونږ دومره وس نه کېږي چې مونږ څلور او شپږ میاشتې بغیر تنخواه نه ډیوټي وکړو. په مونږ باندې د بچو د سکولونو پیسونه شارټ دي. په مونږ باندې د دوکاندار د کاتې پیسې شارټ دي. په مونږ باندې د بجلی او د ګیس بلونه شارټ دي او مونږ هلته ډیوټۍ له راځو. روزانه زمونږ 200 روپۍ د کرایه لګي. داسې زمونږ د چیر اوټۍ لګي او مونږ چې کوم دی تاریخونه په تاریخ باندې بل تاریخ راکوي. نو مونږ د ګورنمنټ نه دا مطالبه کوو چې که چونکې دو زمونږ دا پیمنټ دی کپنې ته نه کړی نو زمونږ پیمنټ ته وکړي چې مونږ د تنخواه راکړي. حقیقت ته شپږ میاشتې زمونږ وشولې په شپږ میاشتو کې مونږ ته دوه تنخواګانې میلاو دي. د څلورو میاشتو تنخواه مونږ ته نه ده میلاو. د مونږ د حکومت نه پر زور مطالبه کوو چې را مونږ ته ټیم په ټیم باندې خپلې تنخواګانې راکوي. لکه مونږ غریبانانی د مونږ د بچو خرچې دي زمونږ د وړو د چینو د وړو د هر چې لکه د کور د معاشري چې کم دی نو زمونږ ژوند تېرول دي. زمونږ د بچو پیسونه دي زمونږ کرایانې دي د بجلی بلونه دي. نو چې مونږ ته تنخواه نه میلاوېږي دا به مونږ د کم دی نه برداشت کوو ځکه چې مونږ خو د بلې سم نه شو کولی. دلته په هسپتال کې ډیوټي کوو نو بله دیاړې خو مونږ نه شو کولی چې مونږ لاړ شو په بل دی کې بیا دیاړي وکړو. نو مونږ د حکومت نه پر زور مطالبه کوو چې حکومت ته مهرباني وکړي او حکومت ته مهرباني وکړي که د کپنۍ ته پیمنټ نه کړي نو د کپنۍ ته دې پیمنټ وکړي چې د کپنۍ والا زموږ تنخواګانې راکړي. احتجاج کوونکو وویل چې مونږ ټول غریبو کورنیو سره تعلق لرو او تنخواګانې نه میلاوېدو له وجې سختو ستونزو سره مخ یو او دا مسله دې زموږ زر تر زره حل شي. فواد رودباری، مشرق ټی وی، ملکند، بټخېله.